د نړۍ هېوادونه. د نړۍ هېوادونه یوه معلوماتي او په زړه پورې خپرونه. د نړۍ هېوادونه تاسې له نړۍ سره اشنا کوي. دغه خپرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیره خبرې. غواړئ چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي راډیو څخه د نړۍ هېوادونه مه هېروئ. دغه خپرونه هره دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازدیګر 4 بجې اورېدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زید. د ننګرهار د ملي راډیو قدرمنو اورېدونکو سلامونه، احترامات مې قبول کړئ. خاکسار احمد زه یم یو ځل بیا درته د نړۍ د هېوادونو په خپرونه کې هرکلی کوم. په دې تمه چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او تېره خپرونه ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. قدرمنو اورېدونکو، په دې خپرونه کې به تاسو ته د السلوادور هېواد په باره کې معلومات درکړم. په دې تمه چې د خپرونې تر پایه راسره پاتې شئ. ګرانو اورېدونکو، بیا هم ښه راغلاست. د السلوادور هېواد د نوم نه ډېر نښه په انګلیسي ژبه کې اسوي دی. رسمي نوم یې د السلوادور جمهوریت او نړیوال نوم یې السلوادور دی. د هېواد ولودیځه نیمه کره، شمالي نیمه کره، السلوادور د منځنۍ امریکا په شمالي لویدیځه برخه کې د شمالي ارام سمندر په شمالي څنډه کې د ګواتاملا او هندوراس د هېوادونو ترمنځ د لویدیځ طول بلد د 8.5 درجو څخه د 90 درجو او د شمالي ارزو بلد د 13 درجو څخه تر 14.5 درجو ترمنځ موقعیت لري. السلوادور هېواد ټول مساحت 2,40,040 کیلومتره مربع دی. د دې هېواد شمال خواته هندوراس، شمال ختیځ ته ګواتاملا، جنوب ته ارام سمندر، ختیځ ته هندوراس او لویدیځ ته ګواتاملا هېواد لري. په وچه کې د السلوادور د ټولو پولو اوږدوالی 545 کیلومتره دی. دا هېواد له اوبو سره 307 کیلومتره ګډه پول لري. د السلوادور هېواد د مهمو غرونو څخه د مکسیکو د سیرادرا د غرونو لړۍ دی. د لوړو څوکو څخه یې الپیتل، سانتانا او سان میګل د دې هېواد د لوړو څوکو څخه دي. د السلوادور هېواد د مهمو سیندونو څخه لیمپا سیندونه دي چې د هندوراس له هېواد څخه السلوادور ته راننوځي او له ارام سمندر سره یوځای کیږي او ګرندا سان میګل نومیږي. له هغه ځایه چې السلوادور د سمندر له سطح څخه لږ جګ پروت دی، هوا یې معتدله او لمدبل اورښت پکې ډیر دی. د السلوادور هوا د نومبر او اپریل په میاشتو کې وچه ده، خو د می او اکتوبر په میاشت کې ډیر اورښت پکې کیږي. السلوادور د منځنۍ امریکا تر ټولو کوچنی هېواد دی چې د شمالي ارام سمندر په شمالي څنډه کې پروت دی. دا غرنی هېواد چې لړۍ اورغورځونکي غرونو له ختیځ څخه لویدیځ لور ته پراته دي. د السلوادور دوه لوی پاسني او کوچني سیندونه د هندوراس او ګواتاملا له هېوادونو څخه سرچینه اخلي او د دې هېواد د خاورې د تېرېدو وروسته ارام سمندر له اوبو سره یوځای کیږي. السلوادور د منځنۍ امریکا هغه یوازینی هېواد دی چې اطلس سمندر سره ګډه پوله نه لري. په دغه هېواد کې د ولاړو اوبو 2 طبیعي ډنډونه د یادولو وړ دي. سلوادور او د السلوادور په منځنیو برخه کې ګویجا په لویدیځ کې د دې هېواد ډنډونه السلوادور ګواتاملا په ګډون د دواړو هېوادونو ګډ ملکیت بلل کیږي. السلوادور 2 خلیجه لري چې یو د دې هېواد په جنوب لویدیځ کې موقعیت لري او پونسکاس نومیږي. د السلوادور دوهم مهم خلیج د دې هېواد په جنوب کې موقعیت لري. په عمومي توګه د سمندر له سطح څخه د السلوادور تر ټولو ټیټه سیمه د ارام سمندر دی او تر ټولو لوړه سیمه یې سیرال پیتل ده چې 2730 کیلومتره جګه ده. د السلوادور هېواد پایتخت د سان سلوادور ښار دی. په دې هېواد کې په 1 کیلومتر مربع کې 319 نفر، په 1 میل مربع کې 829 نفر، په ښارونو کې 80% او په کلیوالو سیمو کې 40% اوسېدونکي ژوند کوي. په دې هېواد کې یوه ښځه په عمر کې 3.14 ماشومان زېږوي. د دې هېواد د اوسېدونکو نژاد مستوزیس، ګډ سور او سپین 90%، سپین 9% او بومي خلک پکې هم ژوند کوي. د السلوادور هېواد اوسېدونکي د رومن کاتولیک مذهب پیروان دي. رسمي ژبه یې اسپانوي او انګلیسي ده او لږ خلک یې په بومي هم خبرې کوي. لیکدود په دې هېواد کې په لاتیني ژبه دی. السلوادور د اداري ویش له مخې په 14 برخو ویشل شوی دی. د السلوادور حکومت جمهوري دی. د دې هېواد وروستنی اساسي قانون په 1983 د سپتمبر په 23 نافذ شوی دی. په السلوادور هېواد کې جمهوري زده هېواد د لومړي وزیر چارې هم پر مخ بیایي. د دې هېواد جمهور رئیس او د هغه مرستیال دواړه 5 کاله کار کوي
او په یو وخت کې د خلکو په خوښه ټاکل کیږي. د دې هېواد د جمهور ریاست تېرې ټاکنې په 2009 کال کې شوي او راتلونکې ټاکنې به په 2014 کې ترسره شي. د السلوادور د کابینې وزیران د دې هېواد د جمهور رئیس لخوا ټاکل کیږي او 15 کاله کار کوي. د السلوادور د قانون د تطبیقولو جرګه 4 اتیا غړي لري چې ټول د خلکو په خوښه د 3 کالو لپاره ټاکل کیږي. د السلوادور د نوموړې جرګې تېرې ټاکنې په 2006 کال کې شوي او راتلونکې ټاکنې په 2011 کال کې ترسره کیږي. په دې هېواد کې د رای ورکولو سن 18 کلن دی او رای ورکول عمومي دي. د السلوادور حقوقي نظام په رومي او مدني قوانینو ولاړ دی. ستره محکمه د دې هېواد تر ټولو لوړ قضایي ارګان دی. قاضیان د قانون د تطبیقولو د جرګې لخوا ټاکل کیږي. د السلوادور هېواد د خپلواکۍ ورځ 1320 د سپتمبر 15 له اسپانیا څخه ده. ملي رخصتي د سپتمبر 15 د خپلواکۍ ورځ ده. دا هېواد په UN کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه 1945 د اکتوبر 24 ده او په نورو نړیوال ټولنو کې هم غړیتوب لري لکه IADV, GFAO, CACM, BCIE, IFAD, IDA, ICRM, ICFTV, ICFTU, ICC, ICAO, IBRD, IAEA, IPU, IOM, IOC, IMO, IMF, ILO, IPRCS, IPC, NAM, ITU, ICO, UN, RG, PCA, OPCW, WIPO, WHO, WFTU, WCO, WCI, UPU, WTO, WMO او په داسې نورو نړیوال ټولنو کې دا هېواد غړیتوب لري. د السلوادور هېواد ملي بیرغ د 3 مساوي او پکي ټوټو څخه جوړ شوی دی چې پاسنۍ شنه، منځنۍ سپینه او ښکتنۍ اسماني شنه ده. د السلوادور هېواد د بیرغ په منځنۍ برخه کې د دې هېواد ملي نښان موقعیت لري. دا نړۍ د هېوادونو خپرونه. دغه خپرونه په اونۍ کې 2 ځلې له ننګرهار ملي راډیو څخه اورېدلی شئ. السلوادور د منځنۍ امریکا یو د ودې په حال کې هېواد دی چې د سړي سر کلنۍ دی د چیلي، ارجنټین او برازیل د عوایدو نیموي ته رسیږي. اقتصاد پوهان وایي چې د ملي عوایدو ویش په دې هېواد کې عادلانه نه دی او دا هغه ستونزه ده چې په اوږدو کې د السلوادور سیاسي ثبات ته زیان رسولی شي. د السلوادور دولت او د اقتصاد ماهرین له څو کلونو راپدې خوا هڅه کوي چې د خپلو صادراتو لپاره نوي مارکیټونه پرانیزي. په السلوادور کې د بهرنیو پانګوالو د کار لپاره اداري او حقوقي اسانتیاوې ډېرې دي. د خلکو لپاره د روغتي خدماتو شبکه د دې هېواد ګوټ ګوټ ته رسولی شي. د مالیاتو په څرنګوالي باندې نوې کتنې وکړي او د دې هېواد اقتصاد په عمومي توګه مخ په خوځېدو دی. السلوادور په 2004 کال کې په منځنۍ امریکا کې د دونومیکن د آزاد سوداګرۍ له تړون سره یوځای شو او تمه لري چې د دغې تړون د غړو هېوادونو په مرسته به په اسانیو اهدافو ته ورسیږي. السلوادور د بهرني سوداګرۍ کسر هر کال کارګرانو عوایدو په مرسته پورته کیږي. په بهرني هېوادونو کې کار کوي. بهرنۍ مرستې هم په دې هېواد کې مثبته ونډه لري. په کال 2001 کې السلوادور امریکایي ډالر د خپلو ملي پیسو په توګه ومنلو. د دې هېواد په خپلو پولي تګلارو باندې ډېر کنټرول نه لري خو هڅه کوي چې په مالي او پولي تګلارو باندې څه پلین د تطبیق لپاره ګړندي ګامونه اوچت کړي. په السلوادور هېواد کې د سړي سر کلنی عاید 4900 امریکایي ډالره دی. د غیر خالص کورني تولید سکتوري جوړښت یې 9.2%، صنعت یې 11.1% او خدمات یې 9.5% دی. د فقر کرښه په دې هېواد کې 4.1% ده. انفلاسیون اندازه یې 15.4% ده. د کار قوت یې 2.95 میلیونه نفره، کرنه 11.1%، صنعت 11.1% او خدمات 15.8% دي. په السلوادور هېواد کې وزګارتیا 6.3% ده. بودیجې عواید یې 4.401 میلیون ډالر او لګښتونه یې 2.2 میلیونه. قدرمنو اردوونکو، د خپرونې په دې برخه کې به تاسو ته د السلوادور هېواد د صنعت په باره کې معلومات درکړم. په دې تمه چې دا هم تر پایه واورئ.
د تیلو او غازو چاڼ او پروسس کیمیاوي مواد، کیمیاوي سره، دارو درمل او د طبي لابراتوارونو اجزاوي، د سنگار سامان، د پاکولو او وینځلو مواد، خوراکي شیان، بوره، شراب، بیر، غیر الکولي څښاک، بسکټ، لبنیات او نور استخلاقي محصولات، ټوکران، موبایل، فرنیچر، سپک ماشینونه، د ځینو غیر فلزي کاني موادو پروسس او کاغذباب د دې هېواد د صنعت څخه دي. د صنعتي تولیداتو کلنۍ وده 0.7% ده. د برېښنا تولید 4.155 بیلیونه کیلو والټه دی. قدرمنو اردوونکو، د السلوادور هېواد د صنعت په باره کې مو معلومات اورېده. اوس به تاسو ته د دې هېواد د کرنې په باره کې معلومات درکړم. د السلوادور هېواد 48% ځمکه د کرلو وړ ده. د دې هېواد 30% ځمکه څېړځایونو، 5% ځنګلونو او پاتې 18% غرونو، غونډیو، ښارونو او د استوګنې کلیوالي سیمو نیولې ده. په کال 1998 کې د السلوادور 380 کیلومتره مربع ځمکه کرل کېدله. د السلوادور 18% خلک د کار قوت د کرنې په سکتور په کار بوخت دي. د دې هېواد 9.2% غیر خالص کورنی تولید GDP له همدې سکتور څخه لاسته راځي. قهوه، پنبه، جوار، وریجې، تیلي دانې، چغندر، ګني، تمباکو، ناریل، میوې، سابه، لبنیات او هګۍ د دې هېواد د کرنې او څارویو تر ټولو مهم محصولات دي. په کال 2003 کې السلوادور 1 میلیون غواوې او غوایه، 3 لکه سرکوزي، پسونه او وزې، 8.1 میلیون چرګان درلودل. د دې هېواد د کاني موادو څخه سره زر، سپین زر، مالګه او داسې نور شیان دي. د صادراتو ټوله بیه 3.949 میلیونه ډالره په 2004 کال کې. برېښنایي کیمیاوي مواد، ټوکران، سمندري خواړه، بوره، قهوه، کاني مواد، غیر فلزي ماشین آلات، دارو درمل، کاغذباب او داسې نور شیان د دې هېواد د صادراتو څخه دي چې غټ تجارتي شریکان یې امریکا متحده ایالات، ګواتاملا، هندوراس، کوستاریکا او آلمان هېوادونه دي. د وارداتو ټوله بیه 15.298 میلیونه ډالره ده چې دا شمیره هم په 2004 کال کې شوې وه. د صنایعو عموم مواد، استخلاقي شیان، ماشینونه، منځني او کوچني فابریکې، نقلیه وسایل، ساختماني مواد، کرنیز وسایل، پرزې، تیل، ګاز، عموما نفتي محصولات، خوراکي مواد او داسې نور د دې هېواد د وارداتو څخه دي چې غټ تجارتي شریکان یې امریکا متحده ایالات، ګواتاملا، مکسیکو، کوستاریکا او آلمان هېوادونه. د السلوادور هېواد د پیسو واحد د السلوادور کولن دی. د السلوادور هېواد د ټلیفون نړیوال کوډ نمبر 00503 دی. د السلوادور هېواد 8.2% نارینه، 2.8% ښځینه په لیک او لوست پوهېږي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې برخه کې به تاسو ته د السلوادور هېواد د تاریخي پیښو په باره کې معلومات درکړو چې زموږ همکاره مرسل نوري به درته وړاندې کړي. د 14مې پیړۍ څخه مخکې د اوسني السلوادور خاوره د مایا او چیپچا د اقوامو استوګنځی و. په کال 1565 کې پدرو الوارادو چې د اسپانیا سمندري پوځونو له مشرانو څخه و، د اوسني مکسیکو ازتکیان په ګونډو کړل. کستاکاتلان د ښار بنسټ یې کېښود او هغه له ګواتیمالا سره چې په خپله د مکسیکو نایب السلطنې یوه برخه بلل کېده یوځای کړه. د منځنۍ امریکې ستر هېواد په کال 1821 کې له اسپانیا څخه بېل شو او ځان د منځنۍ امریکا خپلواکه فدراسیون ونوموه. په کال 1820 کې په منځنۍ امریکا کې د سلطنت د پلویانو او جمهوري غوښتونکو ترمنځ جګړه ونښته. دغه جګړې د منځنۍ امریکا شنل کېدلو ته لاره هواره کړه. په کال 1829 کې د منځنۍ امریکا جمهور رئیس جنرال وراسیسکو ډېره هڅه وکړه چې دغه فدرالي دولت د تجزیې مخه ونیسي، خو ټولو هڅو یې څه ځای ونه نیو او السلوادور خپله خپلواکي اعلان کړه. انګلیسانو د منځنۍ امریکا له کورنۍ جګړو او دغه هېواد د دولت له کمزورتیا څخه ګټه اوچته کړه او د منځنۍ امریکا په 2 سیمو کې پوځي اډې جوړې کړې. په کال 1848 کې السلوادور د وخت جمهور رئیس دورتنو له انګلیسانو څخه وغوښتل چې خپل سرتیري السلوادور څخه وباسي، خو انګلیسانو دغه غوښتنه ونه منله او د السلوادور سمندري
بندرونه یې کلابند کړل. د 19مې پیړۍ په وروستیو کلونو کې امریکایان دغه سیمې ته ننوتل او انګلیسان یې له دغه ځای څخه ویستل. په کال 1929 کې السلوادور اقتصادي وضع خرابه شوه. د السلوادور کمونیست ګوند او نورو ترقي غوښتونکو ډلو له دغه حالت څخه ګټه پورته کړه او د حکومت په ضد په پراخه مظاهراتو او پاڅونونو لاس پورې کړو. په کال 1921 کې جنرال میکسیمیلیانو کودتا وکړه او ځان یې د السلوادور ولسمشر اعلان کړو. د پوځیانو په کال 1923 کې د السلوادور د خلکو په مظاهراتو او پاڅونونو یرغل وروړو او کم او زیات 10,000 کسان یې په ډله ایزه توګه ووژل. په السلوادور باندې د پوځیانو د واکمنۍ 50 کاله دوام وکړو. په دغه موده کې څه د پاسه 1200 نور السلوادوریان هم ووژل شول. د تېرې پیړۍ په 80مه لسیزه کې یو ستر اقتصادي بحران نږدې 10 لکه السلوادوریان هندوراس ته مهاجر کړل. په هندوراس باندې د دغه مهاجرونو دروند بار او د دغه مهاجرونو د شمېر د زیاتېدلو ویرې د السلوادور او هندوراس جګړې ته لاره پرانیستله چې دواړه خواو ته یې درانده ځاني او مالي زیانونه واړول. په السلوادور کې د 1903 څخه تر 80 کلونو په اوږدو کې د خلکو غورځنګونه پیاوړي او د کارګرۍ اتحادیو فعالیتونه زیات شول. د دغه خوځښتونو له امله د السلوادور په ټوله خاوره کې چریکي جګړې پیل شوې او د هېواد سیاسي ثبات اقتصادي وده له ډېرو سختو ستونزو سره مخامخ شوه. په کال 1990 کې په السلوادور کې عمومي ټاکنې وشوې. د دغه تقلبي ټاکنو په پایله کې جنرال کارلوس د دغه هېواد د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. خلکو دغه پایلې ونه منلې او داسې اخ و ډب زور واخیست چې څه د پاسه 2,000 کسان پکې ووژل شول. د کال 1980 په مارچ کې د سان سلوادور د ښار مذهبي مشر اسکار رومورو چې د بشر د حقوقو د ساتنې پلوی ووژل شو. په همدې کال کې د سلوادور د دولت 5 مخالفې ډلې سره یوځای شوې. په کال 1980 کې امریکا د متحده ایالاتو دولت چې د سلوادور د روانو کړکېچونو پیښو څخه د خطر احساس کوو پریکړه وکړه چې د سلوادور د سیاسي ستونزو د حل لپاره مټې راونغاړي. د امریکا متحده ایالاتو د سلوادور د کال 1940 په عمومي ټاکنو کې ناپیلیون د دغه هېواد د جمهوري ریاست مقام ته ورسو او په دې توګه د السلوادور د پخوانیو کورنیو جګړو او د حکومتي ضد پاڅونونو په اور باندې نور هم تیل وشیندل او په السلوادور کې د کال 1980 د اکتوبر د میاشتې زورورې زلزلې د دغه هېواد متخاصمې ډلې اوربند ته کېنولې او لنډ مهاله سوله یې وکړه. دغه اوربند ډېر ژر مات شو او جګړه بیا پیل شوه. د دغه جګړو په پیله کې چې 15,000 کسان پکې وژل شوي وو او 8,000 پکې ورک شوي وو اوربند وشو. د کال 1992 د جنوري میاشت د کال 1994 د مای په 20 نیټه په السلوادور کې بیا عمومي ټاکنې وشوې. په دغه ټاکنو کې ارماندو سول د السلوادور د ګڼ ائتلاف کاندید د خلکو رای وګټلې او د دغه هېواد د جمهور رئیس په توګه د وفادارۍ لوړه وکړه. 15 کاله وروسته د هېوادپاله جمهوري غوښتونکو د ائتلاف استازی فرانسیسکو ګیلر جمهور رئیس شو او 15 کاله دغه دنده پر مخ بوتله. د کال 2001 د جنوري په میاشت کې د السلوادور پایتخت سان سلوادور او د دغه ښار شاوخوا سیمې یوې زورورې زلزلې ولړزولې. دغه زلزلې 1200 کسان مړه کړل او السلوادور ته یې 106 بیلیون زیانونه واړول. په همدغه کال کې د السلوادور دولت پریکړه وکړه چې خپلې پیسې کولون له چلند څخه وباسي او په ځای امریکایي ډالر د خپلې ملي پیسو په توګه ومني. که څه هم چې دغه اقدام د خلکو له سخت غبرګون سره مخامخ شو خو د السلوادور دولت له خپلې پریکړې څخه په شا نه شو. ګران اردوونکو مرسل نوري وجه تاسو ته د السلوادور هېواد د تاریخي پیښو په باره کې معلومات درکړو. په دې تمه چې دا هم ستاسو د پام وړ ګرځېدلي وي او د خپرونه هم ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلي وي او د السلوادور هېواد په باره کې مو معلومات ترلاسه کړي وي. تر بلې خپرونې پورې ما خاکسار ته اجازه راکړئ تاسو ته یو بل هېواد درپېژنم. تاسو په لوی څښتن ته لاس پارمه تاسو رابولم د ننګرهار د ملي راډیو نور خپرونو اورېدو ته. د خدای په امان.